نو فتبارک الذی جعل فی السماء، مبارک دے برکتناک دے هغه ذات چې وی ګرځول فی السماء په اسمان کې بروجن برجونه، یعنی مطلب دا لارې او هغه چې دی نو د نور لارې دي، نور په هغه لاره باندې چې دی په مقرر ټیم باندې راځي. وجعل فیها سراجا، او په هغې کې وی ګرځوله مقرر یې کړه په هغې کې ډیوه، د ډیوې نه مراد چې دی وجعل الشمس سراجا هم یو ځای کې راغلی، یعنی نور یې ستاسو لپاره ډیوې ورته ویلې ده. پوه شوې بې؟ نو داسې ډیوه ده چې ټوله دنیا پې چې دی نو روښانه ده. او د اوړي کې تو ته وګورئ، دا څومره د ګرمۍ زور چې دی او دا څومره تو چې دی، دا دغه ډیوې نه برآمد کېږي. پوه شوې؟ نو دا عقلي دلایل دي. وقمرا منیرا، او سپوږمۍ روښانه. وهو الذي، او دا الله هغه ذات دی جعل الليل والنهار، چې وی ګرځول تاسو لره شپه او ورځ خلفتن، یو بل پسې رستو راتلونکي. لمن ارادا، یعنی دا دلایل د چا لپاره؟ د هغه چا لپاره دي چې هغه اراده لري ان یذکر، دا چې پند حاصل کی، عبرت حاصل کی، نصیحت حاصل کی. او اراده شکورا، یا اراده ولري د شکر وستو. د دې نه پس بیا د رحمان د بندیانو صفات بیانېږي. وعباد الرحمن یمشون، او بندیان د رحمان هغه کسان دي چې ګرځي علی الارض، په ځمکه باندې هونا، په عجزۍ سره، یعنی په تکبر سره چې دی نو نه ګرځي. لکه څرنګه چې بني اسرائیل کې الله فرمایي انسان ته مخاطب کی ولا تمشي فی الارض مرحا، او په ځمکه چې دی نو هواګیر مه ګرځه، په غرور او په تکبر سره چې دی نو مه ګرځه. انک لن تخرق الارض، هرگز چې دی نو ته ځمکه نشي سیزلی. ولن تبلغ الجبال طولا، او نه چې دی نو غر ته رسېدی شي په اوږدوالي کې، غر ته په اوږدوالي کې چې دی نو نشي رسېدی. هغه یو شاعر ویلیم دی که نه چې د تکبر په قدم ځمکه سیرولی نشي، او په اوږدوالي د غره سر ته رسېدلی نشي. نو انسان ته وایي چې غرور تکبر مه کوه، خپل حیثیت ته وګوره، ته پیدا څه نه یې. واذا خاطبهم الجاهلون، او هر کله چې مخامخ شي دوی سره جاهلان، یعنی داسې کسان چې خامخا ورسره انخدي، پوه شوې، بحث مباحثه کوي بې مقصده، او د خپل جهل او کفر نه چې دی نو کار اخلي، نو قالو سلام، هغوی ته ووایه سلام، په سلامتیا کې چې دی نو بس راتېر شي.